ګرانو دوستانو دا د بیا موږ څنګه څو خپرونه وخت را رسیدلې <سؤال> دی اولدار ته وایست چې تاسو کله پختر کې ډیر خوړه خوړلې وو یې چې تاسو په پښتنه مې ولې وکړه ځکه چې نن نکړچیا کا په ډیر را را په خوګه کې سکه وی راځین نو چې بګړه کې سو ورو السلام علیکم سلام توتي ولیدا سوار ختایه آ کا ور خطر ام انت و نه راسته سترګې پنه آرام چرې د پلاستیک درنه والے ها ته تو ته گلا په یی کې د اختر شپه ورزې دی بازار تتلای و ماوده لیک سودا می واقسته آ کا ور پلاستیک نو کړس را ورې ته تو ته جانا تو کومې وینې چلا سونه می بندي راځه چې کوټه تنه نیوز بیا به درته و خایم چې څمیره وړي دا دې ټوتي وګوره دا ټوله سودامه د ښځه لپاره واغښتا دا ممپلیونه خدمت مې د ماشومان لپاره راوړي چې په ښځر کې راشي بیا به ورکو او دا ممیز چارماغ بادام او پيستمه هم د ملمنو لپاره راوړل بادام او پيستمه ډېر ښه ده اګه اته زړه څلګه زمو خره ها زه ولنه ټوتي جانه سمه د وې خره وګوره خو چې ډېر ونخره اسي نه چې د اپ کانه درباندی وشي ښاګه که سهار ته کړو په ۱0 ساعت سماده توتي ته دلته پر دبالخ را تکینو کې سیت وغښه سمانه کا دغه خوګم خوونه ونه و په ښکلي کلی کې د وهاب په نام وي وهلک لغپل کورنۍ سر ژوند کاو د اختر پورت سهار وختي وهاب لامل چموري پر غغ وکړ موري مامي خالي واغوستل راځه وخت مې راټګمنسکا سماده لوري درزم شریفه هغه واسکٹ مې راټراوړه خپلې راوخله را زکار لرم موري لاسونه میگو ګورې څومره ښه شوي واه واه لاسونه دې څومره ښه ستکاری د صبر وختانم درته غمن کوم بیا نو رحم کولی شي سمد موره خو وختان ممره ته چوچیکاوه همداس اخلاصي پریګده نه لوري وختان به درته چوټی کړم بیا ډیر کولی در سره ښکارې موره پرون جن ویل چې د ښځه په ول ورځ د جدی داود باخت د سټیری له پرځو زله راشم ساماده ور سره لاړه شه کوجامي خیرنه نکړي چې بیا د ماما کارزو شریفې ته د لاسونه کار کړا چې ستاه سر شوي کزما د دې وګوره وهب زما اوس تا یو رنگ سر شوي هیڅ فرق نه لري نانا دا وګوره زما لاسونه سر شوي مورې ته وګوره د چا سر شوي دی ته دی خوکه چې زی وګورم مم د دواره تک سړدي هاي ستخ کاری دا مورې هغه کالی خو مې راوړه الوريته دي ویتانو تلاسمو راوړه بلار ته د جامع ورکوم بیر تر ازم زو یتني واسکٹ وغه نه چې څنګه کاری وای ما کاوا بها اويخته نو تمې تلاسمو راوړه مورې واه مې ویتاو خراب کړل دومره نازونه ما کاوا فقط یوه مې خوړې ځا بیا مو توران شي واهب زویا خرد ډیره مزاورا راځه د مور نازوله چې ویختان دي ګمنسکم مور د دېو سټن اوغسته ته ګورات څنګه ښه کاری واو واه زمانو نازوله څومره ښه کاری ترا نقدي شات خللیکم مورې زه سم چې بوټان په پخوکم چې بیا زوختن مبارکایته مورې د چټي ګل مې رات دې سر په دی خو کې کېده شریفه زه تیار شوم رازلو چې زو داده د مور نا زوله اوس نو د واهاب سره دی خو او درېګه چې څو اک سونه مو واخلم عفورین ته خته ته درېګه لګو خندا عفورین داغه ده هو تو تیګاله وهاب شریفی پلاستیکونه واخستل لاړل چي لګاونډيانو سره اختر مبارکي وکړي او د اختر خواګر اټول کړي په ډیرو کورونو وګرځیدل او ل کورونو یې اخترای واخستل دواړه ډیر خوشاله وو د وهاب د خواغو پلاستیک پلاس کی و خواږی خوړل چې پلاری د کلی لجمعا ته راووت شریفی هل رمضانکړه چې پلاره مختري واخلو پلاړ جانه از موږ اختری راک شریفی لوري راځه په کور کې به درکم دومره ورخطای مکا نه پلا را ام د اوسیرکا ز دکان ته زم شیا نخلم زویا خپل تي خو مول خو ګوډه کیدی نور نو سه شخله پلا را ته مختری راکا ز په کوم څه وخلم ها ها څپر چې زمي ته جبنه پیسې راو باسم ها وهابا دا 50 افغانيستا ها دا 50 افغانيستا شریفی لوري پلارا ته د زما نوري پیسې راوښمه را اچ ټولي څودي دا یلس دا یشل او دا هم سل نوري او دا هم 50 ټولي نوې افغاني دی پلارا خو سي خلمي مختجو شکړه غیره کړي وي وهاب مختلفه خوړه همي زما وهابا زویا د خور حق د مخره اوس خو نام خدا غټه لکی دی نه خور لانو ماتره واخیسته هل شریفې راځو چې دکان ته لړ شو پلاړه د زمر په در سره واخلې چیرانه ورکی نشي بیا به په کور کې راکړي سمد لوري وهاب زویا خور د پام کوا زور زمه چې د کلیوالو سر اختر مبارکي وکم یو په دا میٹھای واخلم او یو څونې واړې بسکټونه هم او هو دلک سیمانه او پاپړونه واخلم شریفه ټولټ نه اخلم زدا شان نه اخلم دا نو څه کوي نو موږ مو دا شیان جېر مخولل زمام دا خو خيغي اخبر په مزي زوم چې هر څه په اخلم ټول خلونه مصرفوم خاصه ما دا ما خداتاو یل زمو بیا کلر تبايم وخلک د ددې روپې سماده زویا شریفې ته میټې وخله نه اخلم وخته می وخوړه نو څاخلې زری وخلې چې کورته لا شو ماما هغه د بېټانو کمن ما ترکه ددې روپې وخلې ځېله خیره شریفې زری خلاص ک چې کورته زو ښه سماده یو بل شي مخلم بیا زو شریفه تاندل توسه زله خوځم وهابه وته لږه خوڅ کبه پتا څه ودی چې د سبيړه دده وای خدایا پورور میڅه وشوال کا واهوله منډکړه پرخه بینه ورک کړه ربای ناسو ماشين مزريه توچی وهاب له دې خاطر چې د خپلوانو په کورونو کې هر څه زیات خړلې و پوګېډه ایدار ثو تشناب نیولای وو ځکای منډکړه دا وهاب د نس درد شیب په شیبه ډیرې ده خو شریفتی وویل چې په کور کې چاته و نه وای دوه اړ کور ته لاړل نور به دت سره خو غوم توتی شپښو نیم شپه د وهاب د نس درد نور هم زیات شو او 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 موري او موري اوه نو وحابه زویا اڅښیوی موري نس می ډیر درد کوي ته صبر اچې دا څراغ ولګو الله الله موري نس می ډیر درد کوي ته واه پلاره ته باڅه چې پر واهاب څه شي وی سماده زویا کوم ځای دې درد کوي خپلاراسمه ډیر درد کوي زوی جانا دوه ورځې دې لکه چې ډیر شیان خړلې دي دې درد بیخې زیاد شو کلینیک ته ورسو اوف ته دې نېماش پکې څنګه کلینیک ته بوزم ته پاسه لږ خوغ چای ورته تیار کړم که تر ساره خنه شو بیا به کلینیک ته بوزم سماده زبای اوڅه بادیانه وسپرکې ور کړم ته صبر جزې راوړ های های زویا له سهار می در ته پامو ټوله ورځ خل خوري دن هر سد سره خوړل هلا زویا سن کینه داس پر کی او بیان او خره جوړی کی له خیره سماده را کوم اوس پاسه زویا یو ځل تشنه پتم لارشه بیا وېده شه سماده باندې شم وسړ یادې واه پنځه والی داسی او دم در چو دختره اول ورځ واه عمي د خپلوانو کورو کې ډو خورا کړي او هم به بازار کې هرڅه خوړلې وي څنګه شې زویا یو څه خشکی کنا او بلاره اوس له خشوم راځه زویا په ځای کې د څملې وې دشه افرین اندینه دې زه او ستر سهاره کېګله خیره افرین دېشه خو نه راځي کېګي زویا دې شورما کا وا چی خوربه دی ویخه <وبری> کې دا له خو خبره نه وری سو زالمه ورته وایل چې ډیر خوراک مکاوه په خبره نه دی تو یا زویا صدر باندې وښول خزی الا یو شې را وړه تو تی جانا د وهاب زړه جک شو کانغو ونیو استفراقی وکړه هاره شیبه حالت لا په سی بتر کید تو ته جانا ته په بادام در واخله در توا يمې سمدا کار اخړه واخله د وهاب پلاټي ولیدو چې د وهاب حالت ډیر خراب دی ورخه تاسو او هغې په مونډه کلینیک ته ورساو ډاکټر صاحب وهاب ولا تورس به و خپروت رور جانا خمه وکړ چې په وخم راوست کومونیم ساعت ورس راوستو بیا يم درملنه نشو کولای بیا مجبوریدای چې خارته موړې وای څنګه یې نه پوه نشوم مښوم دی نو امدا چې پښه وای چې اختر دی ډېر ډوډۍ او بازارینه پاکه خوړې خوړلې مسموم شوی اوس نوباحت یو دو ورځې پکلونکي بستر شي چې خدای مکړه کومستون زور ته جوړون شي ډاکټر صاحب کومه جدي ستونزې چې خارته بوزم نه ارتي نشم د امدل ته خکی ان شاء الله هغه ډاکټر صاحب وهابستر کې خلاص وکړي په و خراغه وهاب جانا وهابا زما غاوړې ا داده د شکر زوی دی په اوش راغه راځنو چې وز دوادر ته ولیکم هغه ورته واخله او وه په یو دوبر زیدلته بستر وی سمه د ډاکټر سیف درزه وه با زما غاوري اوه شریفي اورب مور می چیرته ده امور مې په کور کې ده ززم کلادلته راوستم نېماش په واچې بلار سره مورغلو شریفي بلار مې ډېر په غوسه شو نه هېت غوسان شو امور مې څنګه نه په غوسان شو ته چې بهاله شو مخ ټول ډېر به دې دلی وو بلار مې به تي په لاس راکړه او تي په شاکړه او دلته راوړې اوس مې بلار چیرته ده دا او اوس هغه لکه دا وراوړې به تر راځي که مې پرون هرڅګر دوړ او زه نه خوړل اوس بدل ثنو وای اوه پرون می درته وای چې تیر ما خوره خو تا خبره نه وريده اوه شریفه که مې د خبره منلې وای وس په تاسو نکیدم ډاکټر ویل یو دوه ورځي باید دلته بيستر شي دا د ایستاله لوسه زموږ اختارم خراب شو ټول زموګونه ده نن کوسیاله تم نشم دللای هغه د مور میراغه آکا خدای زړه په اکرم دې هر خوراکونه اکرم څه आवाज دا صدا نه بعده مخرام بعده افرین ز ماشين وزريت وتی ناس د موړکا ګور په یو ځل ډیر شيان مخره عمر جون ځوډه نه با دنه خورل اوس وسه لاله شم چې د کیسه خوره تا خوره تا تخبات علامه ورځ په خیر لاله شی ماشین وزیرې توتي ګران همโซلو دا کیسه مو چاورې ده جامب کورملی د افغانستان په تعلیمي موسسه کې لیکري او اجز کاکړ جباړلې او جوړه کړې و تاسو هم دا کیسه خپلام زوله تاواي چاغويم پوشي او په ختر کې پټک نس خوړه او نخوري زموم نړی زموم راتلون کې